بسم الله الرحمن الرحيم. درس انزرٹ ٹیب کیو اور ہم میڈیا طرح سے دلی ادام نو ہوئے ہیں دس دیکھنا دس کیو میڈیا لاندے وہ بولن میڈیا رائبن سیکشن تھا رازم یہ پریزنٹیشن خلاص ہوں فائل تھا لڑم اوپان تھا دغم خلاص کو دو دا سلیڈن ہم لگ کم ہوں بسی چلے کم شکن ڈیر زیادہ سلیڈ ہوں گی زمین دونوں بسی نظر پینزل سلیڈ صحیح بھی کفایت کی دیتا گواڑی تے یو آواز راوڑے ہوتا یا ویڈیو راوڑے دستا دا پیپسی کو اگر دن روز تزگوانم یا ویڈیو راوڑا دلتا بلا یو خود اسم کولی شو منگا خوا مثلا چی دلتا برا ستری کما چی مثلا نارمل ویڈیو تم لیکی چی لرنی ویڈیو سار مثلا دلتا گوانم ویڈیو راوڑا پتا کلک کو انزرٹ میڈیا باندی میڈیا کم دیکھنا دیجی کی فرض مثال دیجی کی میں دان کو آواز مثال آگا بھی روسی کی گدلتا رازی راہ لہا سائز ہم غٹا ولے آگا ورکوٹا کولے شریشی F5 میں کلک F5 فل سکرین شی چکل سلس ہوا ہم یا بلس نیکس لائٹ لارٹ سمہ انٹر ہوا دا شروع کی رازی و بیچے انٹر کلک کمان تیری گی کواری دا ویڈو اس لیل تا پلے کی پلے کولے مشی کلک پیو کا اور پوائنٹ کی گوڑا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صحيح ما؟ اسكيب كليك كبرتا اسكيب دي أبل سلايد واخلا صحيح ما مطلب منك كولي شو فيديو هم دل تراولو دادا پدي او دي زين هم كولي شو شي لار شو تراولو گوا دلار هم دلتا انزرتا فيديو فيديو فرم فائل كمال تر فيديو مثلا دان واقس ایک یو شئی دو سو گو F5 کلک پیو کو ویڈو بندی چپریش بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن صحیح شما طلب دیجی نم کی یا کسی نم کی بل کوار ایچ مثلا دی ویب سیٹ نا ویڈو راوڑے ویڈو فرام فا ویب سائٹ انٹرنیٹ نا سمون سر نشتر انٹرنیٹ کوار ای دی پاورپوائنٹ پروگرام کی چکمی ویڈو گان دی اگر نا استفادہ ہو کی کلپس آرٹ ویڈو نا کو دا ویڈو گانی دی مثلا ماتا دا پکار کلک نتر آگی F5 کلک ہو گورو چا اے گوری ویڈو گانی حرکت کی نو دیجے مطلب منگ کولی شدہ ویڈو گا نخبلہ دو کم پاورپینٹ پروگرام ویڈو گا نچی دام دلتا رہو کپا دیکھ لکو کواری آواز سر روڑو ما سر مثلا دا سلائیڈ دی یا دا دی دیجے رواری تاسو یا آواز روڑی تشریح کئی دیتا آڈیو آواز روڑی
دلته چې راغلی ګوردام ماشه دی خپل आवाज ریکارډ کړي صحیح شو کچیر ته غواړي کلیپ آرٹ د خپل پاورپوینټ پروګرام نه باز اوسنه راوړي کمپیوټر نه راوستل غواړي زه تم کمپیوټر نه راوستل غواړم کمپیوټر کې کوم ځکه دی आवाजونه دلته اوس معلومات نشته چې کوم ځکه دی خو بیا به موږ وګورو مثلا دی کې دا مې راوړل یو ویډیو هغه د سونګ دی بدل غوړل صحیح شو دا دلته کې کوم څه اسلام دی راوړل زیاتره لکه مطلب دا سلایډ دی یا کس خبرې کوي د لپاره چې دا تشریح شي خو هیڅ خبره نه ای فایو زه کلیک کوم نیکسټ سلایډ مشکل واغستو هم دی کې قبل کیو هم دی کې بل کیو دی کې ورا اوس تر اوس پلی شو نه دی او چې کله زه پرې کلک کوم کوم یو بل لاړو F5 next slide click view kar now click ye na aur ke baad zara shayan likhen dijine midal tarawo F5 دیکھ بچے نہیں زرا نو پتہ رہے کئی پوچھ رہے پلاس نور ضرورت نشتا یا بلا اغمو کا تو دا ہوئے F5 صحیح شکر بل دیکھ نور چھے نشتا دی آڈیو فرام کلپ آرٹ ہمشتا پکی اخبال دی آواز ریکارڈ کیا مثلا زیش بہا بل ترازم از اخبال ریکارڈ آرکو بکی مثلا سٹارٹ مورتو ہوئی لے چھ کلکی اس ماں سٹارٹ ہوئی لے زما آواز سب کی دا چھے دی یو میٹرکس دی پنم دو بی سی جی میٹرکس یا دیگی صحیح شو چینل تا مونگ تا زمونگ دا کمپنی آگا سسٹم خیچ مطلب زمونگ کمپنی روش کے دا زمونگ کمپنی سسٹمی سنگا دا خراب دا ٹاپ لیول کی روان استو دا مونگ تا آگا خی او زگور پا دی سٹاپ کلک کما آگا آواز زمونگ اٹومیٹک دلتا را زگور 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 اوکی میں کلک کم او چکل زی F5 کلک کم بند دی بند را گلی پا دی کلک کم اس ماں سٹارٹ ہوئے زمان آواز سب کی صحیح شو دا سب کی دا دے پدے بل رازو ڈیزائن تاپ تزو دا انزرٹ وی انزرٹ کی مطلب یہ چھے چیز آفا کول غاڑے تاسو ڈیزائن کے ٹول ڈیزائن ہوئی دے سلائٹ تسر رقم ڈیزائن ورکا ہوئی تاسو دا خپل سلائٹ ہوتا بگراؤنٹ ہے دا ٹول ڈیزائن ہوئی دا ڈیزائن ہم خوخ دائی دا ڈیزائن مو وقت دی دا گورا عمل کی گلان دی ما برز مثال دا واقعستا او دا پا ٹول ام دا ڈیزائن اتور کے دا سو گورا سایز او تلک کمو دا سو گورا F5 کلک کی گورا خپلا کمپیوٹر اٹومیٹک ڈیزائن اتور کے دا ڈیزائن دا وقت دی خیصہ خیصہ ڈیزائن ناری پکے بلدی کی بیا کبار جی دا کلر چینج کی ورطا کلر کم ڈیزائن کی غواڑی مثلا ما دعوت آواغ سو اسو گو دو ٹول شینچو فونٹ سنگ غواڑی دا سو دان ہوا آواغ سو دو ٹول فونٹو نے شینچ کی دا سو گو رو افیکٹو تو رکھو اینور کنا مثلا پدا شکل غواڑی پدی شکل دا منگا ویلو شیف پر زیاد استعمالی دا افیکٹو
بیکگراؤنڈ سٹائل سره کوم غواړی د سې ډیزاین کې غواړی د سې ډیزاین کې خالي توري سپینې څنګه وي ته تم چې نه دام صحیح ده او دام صحیح ده ورس د ټولو بیکگراؤنڈ په دې شکل شو که غواړی بیکگراؤنڈ تل لري که هایډ کړه بیکگراؤنڈ څه شو دا شین بیکگراؤنڈ نه دی دا تل لري کوي دلته دا سلایډونه کومه څه غواړی ورټیکل غواړی داسې شکل کې توخې ما که نه داسې زیاتره سلایډونه کوم شکل کې استعمالیږي لینډسکیپ کې او پیچټه خو مونږ ویل دی هماغه خبر دی دا لیکل چې زمونږ تاسو غواړی چې دا مثلا تاسو ته زه وښیم مثلا آن سکرین په کوم سایز کې کتل غواړی اے فور سایز کې غواړی اے تھری سایز کې غواړی مثلا په دې سایز کې ګوره اندازې ټولې لیکلې دلته فلم کوم انتخاب شوی دی آن سکرین درې او څلور کې اوکے کلک کړه ګور ان مطلب په دې کې درې څلوري او په دې کې ورټیکل درې اے فایو کلک کړه دا سایز دی کدا چینج کې مثلا د څه شکل کې نه غواړي راځه دې نه زوتم چیرې ما ته په دغه شکل کې کار دی دا شکل کې اوکے کلک او سی 5 کلک کوي خي ور لګ زړه شو سایز چینج دې دې مطلب سایز چینج کولای شو کویټ زیاته نور دې نه زیاته ولا شي دا سلایډ کویټ کم او هایټ زیاته ول غواړي مثلا دا زغړم دا هایټ سوشي دا چې دې تقریبا دا ملسته بدلو برابر او اوکے میں کلک کر اسے گوری ایف آئی کلک کر معلومی کنا معلومی ہے ویٹ کم شو ہائٹ سے شو زیاد شو خونار مندل تک کم استعمال لے گی دا بہت وقت لے لابل آن سکرین فور آو درے اوکے کلک کر دا چون ملتا اٹومیٹک آشو ہے دے لینڈسکیپ کو بیلتا نوز دا سائز نارمل استعمال لے گی بل نمبر سلائٹس فرام دے سلائٹ تک اور یہ دوادری نمبر بار کردے دے سون نمبر شروع شید دو نمبر شروع شید وسو کو نمبر سونو شروع شو دو نو شروع شو تو تم چې نمبر ته سونو شروع شي یو نو شروع شي دا غن لا دی بل مسر چی دی سلایډ سره کوم غواړي پروټریټ غواړي او کنا لینډسکیپ غواړي نو سو کو لینډسکیپ شو بل نوټس پیج کې سره کوم سلایډ ته وخیم ګورز چې کله وی تلاټ سم ته تم چې نوټس پیج کې ماته دا وخیا دا زما سلایډز بدل ترالم نوٹس ماسٹر متواس دا پدې شکل کې دی زه دم شهر پدې شکل کې ماته په کار نه دی په کم شکل کې غواړي ریوی ته دا به ته ورځ کلوزوم به څه کوم نارمل ده زمون نارمل ته شلاړ مته ماته څه شلو کا الته ماته لینډسکیپ وخه اوکی کلک کړه اوس شکل شلاړ شوی دا نوٹس پیج باندې کلک کړه لینډسکیپ شوی دی او کوی چې نه دا د پروټیټی بیٹر ڈیزائن تے چلاڑم دلتا ازم پیج سٹپ تو تم سو کا پروڈکٹ کا اوکے کلک کا ڈیلاٹ سم ہوئی تا نوٹس پیج ماسٹر بن کلک کما اس گورا شو دے پر صورت ان دی جن تکول شدا سلائیڈ مس کی چینج کی بڑا یو شی دا صرف نوٹس پیج تے پار دے ہن اوٹس تے پار دے آؤٹ لائن تے پار دے ودا ادی سلائیڈ تے پار دے دا ہم سرچ شے ڈیزائن ٹیب بل ٹرانزیشن دے ٹرانزیشن دے لپاره استعمالیږي کچېری زمنګ دا یو سلایډ ګور ای 5 کلک کوم ختمي بل را خلاصيږي په کم شکل کې خلاص شي لازم بل د مختلف ډیزاین نه دي کم ډیزاین ستا خوخيږي مثلا مورتا دا ډیزاین واغستو لیبل د کم ډیزاین د خوخيږي مثلا ما دا ډیزاین تو واغستو کوال چې ټول د سره شي دا ګور یو کمانډ په نوم د چی شي اپلای ټو ال په دې وکړ کې دا لاندې ټول هم نشي کیږي ای 5 کلک ګور ای اے یو سلاټ کلاسیک بل سلاټ په دې شکل راځي دغه مختلف ترانزیشن ان چارټ ترانزیشن زموږ خوښ شو او دې نن کولای شو پریویو وګورم پریویو موږ تمه ته ډایرکټلی په دې چې کلیک وکړو افیکټ آپشن کې دا ورټیکل تر وړم ګورم د شکل کې غواړي او کو هورایزنټل شکل کې غواړي صحیح شو کم ساوند مو ته ورکه ساوند دې نه ورکول شي مثلا دوی تم چې ایکسپلوژن دا ساوند ته ورکوم چې کلای 5 کلک کوم اپلای شو ان دی ساوند نو په دی اول نو کلک کو ورته کم ساوند زما خو خيږي ایکسپلوژن ساوند او د تم چې اپلای ټو ال نا ټول دا ورته ای 5 ای ای ته چې نه دین روستا وړما دا ساوند ته ورکم چې شه مثلا چې پیالې مېری چې ماتي دلته ګور خسته خسته ساوند نه نورم ए कमरा
That's if I Africa. هر سلایډ ته موږ یو ساوند عمر کولی شو. دلته نو ساوند اخلو دونه زیات اسان څوک نه استعمالوي او د هغه سلایډ ډیوریشن ماته ښیي چې څومره دی. د سلایډ ډیوریشن 1.6 ثانیې د ده څومره دی ګور هغه ښیي. هغه زیاتولی کمولی هم دی چې نه موږ شو دا چې موږ خلاصوو ګوره چې کله زه ای5 کلیک کړم تر څو چې موز باندې کلیک ونه کړم بل سلایډ نه راځي. دا ولې؟ ځکه دلته موږ ورته کلیک کړی آن ماوس کلیک صحیح شوه. نو چې په دې کلک کلک وکړمه دا به چینج کیږي راچینج کیږي او که نه ته ورته خپل اندازه متور کولی شي چې آفټر دونه وخت نه د چی کیږي ماته بل سلایډ راځي. اپلای ټو آل کلک ای فایو چیزه کلک کلک کړم ګور خپل سره بدلېږي او که ته ورته چې نه آن ماوس کلیک دي نو بیا چې کله زه ای فایو کلک کړم ای فایو اپلای باندې کلک کړم او بیا ورته ای فایو وایم نه راځي خپل بل تر څو چې ما کلیک نه کړم. دا موږ سره چې شو ترانزیشن ټایپ وبکې تنور به انشاء الله بل ورسته وایي.